بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تاسو بنان ګورې زنه دی ملک اقبال بچو ورور دی اواز جمیل دی واده من ولې مې ورې ضرورت به شریکي هغه نه مخکې زه به تاسو سره کوم ملګري هغه به ټول در سره شیر کوم بیا به انشاءالله د روټۍ سکون ترتیب هغه به دي سره کسې شپیک استاد د سارت نه کسې لري ګډي ته یې کا دته راولې ده ماشاء الله دي سره د منیر الدین ګډي ته یې کا ماشاء الله اور سرا سرا دی یزمین راہب صاحب ملما تو کسی طرح کا دا بچوال ہی بوس پچھی لیکچر صاحب دا بتو سگور ہے خوش کر دو تو امریکا تا دا بتو سگور جا لگو ماشاء اللہ دا چیکن دی چرگان دا نوستا مسرا کریم صاحب آدی مو پیچ څومره فالوور دي او سره سره دي یوټیوب چینل څخه کوم فالوور دي ټول د مو سپیشل دکاندار صاحب بھائی برابر ہے تو سب کیسا ہے وہ آجی صاحب گھر میں خروف کر رہا ہے بس دار روٹائی بچری کی یہ ماہانہ مات کی سکون حلم بھائی ماشاء اللہ ہاں اجازه مخ راوړه ته دومره ځوان پټ کړه ده مخ راوړه Ah, está feca ahí.
دا ویډیو شروع ده جانا کې به ویډیو شروع شي به دا که کوم نه یو تصویر ولا سم دی هغه دې مو ساده تاسو څنګه ویډیو دا پیزو وای ها کله ویډیو شروع شي به دا کلیک وکړه پټو خالی نہیں میرا غلط جڑ گیا دب تو سو گور ہے بس ٹکالا شروع شبا گلی کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہ خوری دا وونه وسو بوتا ټیک شوا مو ته بس ته نو درته یوسی دوه ورته په وخت دی Yo soy un hombre de la ciudad.